ختیزون کې د یونیسف په ملاتړ د ماشومانو د خوندیتوب په اړه علمي غونډه ترسره شوه. د ماشومانو د ملاتړ یا یونیسف له لورې د ننګرهار ته پونځي په تالار کې د یاد پونځي ښوونکو، زده کوونکو او یو شمېر روغتیا پالانو ته د ماشومانو د خوندیتوب، زیږون پر مهال د میندو خوندیتوب او د سالمو خوړو په اړه معلومات ورکړل شول. په یاده غونډه کې د ماشومانو له زیږون وړاندې پیښې ته د رسېدو په اړه معلومات هم ورکړل شول، خو ګډونوالو له مرستندویو ادارو څخه غوښتنه وکړه چې د ماشومانو د تداوۍ لپاره جلا څانګه جوړه کړي. دلته یو شمېر ډاکټرانو په خپلو خبرو کې د ورته پروګرامونو د جوړولو غوښتنه هم وکړه. هغه ظرفیت د ورکشاپونو په دایرولو او انجا په ترینینګ باندې لوړ بوځي محترم انجوګان دې ته توجه وکړي چې دوی ته ورکشاپونه دایر کړي او په څنګ کې آن د جاب ترینینګ ورته ورکړي او د طب په څنګ کې بله لارې یا بل وړاندیز موږ کوو د طب د پوهنځي د چتر لاندې دي د قابلګي پوهنځی افتتاح شي تر څو وکولی شو ښه کوالیفاید قابلې چې ښه خدمات عرضه کړي ټولنې ته تقدیم کړو. دا پروګرام ډېر سرګړو ډېر مهم وو او ډېر زده کوونکي وو زده کړه پکې وه او مسؤلیت ته متوجه کېدنه وه او دا په واقعیت سره چې دا یو ډېر مهمه برنامه وه د دغې کنفرانسونو لړۍ باید ادامه پیدا کړي چې دا ډېر ښه ده یو طرف نه ځوان قشر او د استاذانو د تجربو څخه ډېره استفاده وشي. د ماشومانو ملاتړ یا یونیسف غونډې په اړه د ننګرهار پوهنتون د طب پوهنځي علمي مرستیال خوښي څرګنده کړه. دا کانفرنس په د ماشومانو د روغتیا د لا ښه کېدو سره مرسته وکړي. پالیسي مایکران او ستراتیژیستان چې د صحت لپاره پالیسي جوړوي د هغو توجه به دې خواته راواوړي. په کانفرنس کې تقریبا 150 تنو ګډونوالو دا ګډونوال د زون په کچه باندې د څلور وړو ولایتونو هم د ننګرهار، د لغمان، د کونړ او د نورستان د ولایتونو سره په دې کانفرنس کې ګډون کړی و. د یادونې وړ ده چې په روان 2022 میلادي کال کې د یونیسف شمیرو له مخې د افغانستان نیمایي وګړي سم خواړه نه لري چې په پایله کې ماشومان د خوارځواکۍ سره مخ کیږي.